أعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا ضد له ولا كفو له لا نظير له ولا وزير له ولا مشير له لا معين له ولا ظهير له لا ولد له ولا والد له أزلي أبدي سرمدي لا أول له لا أول له ولا آخر له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا ورزينا ورزي ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وشفيعنا وشفيع ذنوبنا وأعلانا وأولانا وأجلانا وأتقانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله
وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. زمان دین اسلام نہایت دا عدل و انصاف دا صدق و حقانیت اور دا اعتدال مذہب دے پدی کی اس قسمہ بیجا اکراہ اور د توسط اور اعتدال نہ خلاف دہیس نظریے او دہیس عقیدے او دہیس عمل گنجائش نشتا.
نهایت د اعتدال مذهب دے سنگا چی منگا خبل نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم منو داسی پا تمام انبیاء کرام ایمان ضروری او لازمی گنو لا نفرق بین احد منهم انبیاء کرامو کی منگا د عزت او د ادب او د ایمان په معاملہ کی سفرق نکو سرد دینا چی تلک الرسول فضلنا بعضهم على بعض لیکن منگ د ټولو منلا او د ټولو عزت کول او د ټولو ادب او قدر کول د ایمان جزء لازمی ګڼو لکه د عیسایانو یو عیسی علیہ السلام منل اور باقی انبیاء کرامو نے انکار کول زمنگ د مسلمانانو شعار نه دی لکه د یهودو یوسو انبیاء کرام منل اور د باقی پیغمبرانو د نبوت اور رسالت نه انکاری ګرځیدل زمنگ د مذهب تعلیم نه دی زمنگ ایمان اجمالی مخینی طول انبیاء کرامو باندی دے داغی پا وحی باندی او کتابونو مصاحف باندی هم دے یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک من تمام آسمانی وحی چی انبیاء کرام باندی نازل دا داغی اجمالی ایمان لرو یہودو پا انبیاء کرامو کی داود علیہ السلام اور دا سلیمان علیہ السلام نے انکار کرو عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ پیغمبر نمانو بد او غلط نسبتونه به ورتکول معاذ الله معاذ الله معاذ الله نقل کفر نباشد ډیر سپکی خبري چې دي ز پخلرا واستل مناسب نه ګڼم د الله د نبی مسیح الله عیسی علیه السلام مبارکی کولی لیکن کم آیتونه چې ماولستل پدی کی داغ دو پیغمبرانو ذکر دے چې داغین هم یهودیان انکاریان دا پلار او زوی دوانه دا الله پیغمبران داود علیہ السلام بابا او سلیمان علیہ السلام داغی بچے و داود علیہ السلام دا اللہ کتاب زبور نازل شو اور سلیمان علیہ السلام امداغ کتاب پر چار کون کے ہو شریعتی داودی خورون کے بیانون کے اور دی طرف تا دعوت ورکون کے ہو د ټولی دنیا حکمرانی او سلطنت او بادشاہتم اللہ ورته نصیب کړو لیکن پدی مقام کی د داود علیہ السلام د حکومت تذکرہ نہ کی د سلیمان علیہ السلام د دنیاوی مرتبی ذکر نہ کی
کیږي نو دا غلوی بادشاہ هغه لوی منصب او دا غلوی دولت تذکرہ دا چې هغه ته علم وای. دا آسمانی وحی علم، دا آسمانی پیغام و قانون علم، دا د ټولو دولتونو د پاسه لوی دولت دی، دا د ټولو منصبونو عہدو اور خزانو نا اوچتا خزانہ و عہدہ دا. قل بفضل اللہ وبرحمته فبذلك فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون. اللہ دی یہود الزام تراشی بندی، دی یہود تہمتنا بہتانونا باطل ثابتی اور خپل کلام کی ترقیام قیامت د تمام انسانیت د پارا تاکیدی الفاظو د داؤد علیہ السلام و د سلیمان علیہ السلام تذکرہ کی تاکیدی الفاظ. علماء طلباء ناس دی زما مخاطبین عموماً ارباب علم و دانش وی، قد چی پا ماضی داخل شینو قسمیہ مانا ورکی، لام پا قد باندی مزید تاکید پیدا کی، گویا کی دیر مؤکد دیر کلک قسم اللہ خری پخبل ذات عالی. وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا. او یہود الزام تراشے بندی کئے یہودیانو پیروکارانو تاسو مواورے. حضرت داؤد علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام پا بارکی گستاخانہ نظری پریدے. داخو پاکان معصومان دا اللہ نزدیکانو محبوبان پیغمبرانو چاوینا سلیمان علیہ السلام خو ساحرو جادوگرو داغ سر یو گتما واچی سلیمانی عقیقو پکی او داغ گتمی پزریہ داغ سلطنت روانو داغ سر خو یو سلیمانی ٹوپے واچی داغی پا زور با تختی سلیمانی پا ہوا باندی روانو. او مردارانو گستاخانو وورے سلیمان دا اللہ پیغمبر دے ساحر ندے. وما کفر سلیمان ولكن الشیاطین کفروا يعلمون الناس سحرا. سلیمان کفر نو کڑے بیمانی نوا کڑی ولی چی تاسو دا کم نسبتنا چی سلیمان علیہ السلام تکوی دا خو کفری نسبتنا دی. سلیمان تا دا سحر نسبت کوئی دا خو دیر لویا گستاخی دا اور دیر حتک دے بے ادبی دا. ما کفر سلیمان ولكن الشیاطین کفروا يعلمون الناس السحر. سلیمان علیہ السلام بیمانی نوا کڑی شیطانانو پیریان بیمانا بدعقیدو چی خلقو تب تعلیم د سحر ورکاو د سحر سر بے رشتہ لرلا. دا خود شیاطینو کارستانیانی دی، دا خود دی شیاطینو کارون دی. دا اللہ دا پیغمبر دا صفت نشی کے دے ساحر خو شیطان وی.
کاغا پا صورت دا پیریانو کی وی او کا انسان وی من الجنت والناس دا نجومیان کاہینان ترویتیان دا ساہران خو شیطانان دی ولیکن الشیاطین کفروا لیکن شیطانانو بیمانی کڑی وا کفر کڑیو حق نے انکار کڑیو اغداو چی یعلمون الناس السحر خلقو تا د سحر تعلیم بے ورکاو د سحر پرچار بے کاو د سحر خودنا و خوراونا بے کولا یعلمون الناس السحر اللہ قسم خری لقد آتینا داود و سلیمان علما قسم دے زما پخپل عالی ذات قسم دے زما پخپل الوہیت قسم دے زما پخپل وی شان قسم دے چی ما ور کڑیو داود علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام لا علم می ور کڑو آغا آسمانی علم آغا حقیقی علم آغا دا وحی علم آغا دا اللہ معرفتو دا اللہ دا قانون معرفتو آغا دا کفری علمون نو چی دیوی دا تور علم دے او دا زیڑ علم دے او دا سور علم دے کالا جادو کالا علم بارحال دا سحر او دا جادو پا عنوان گفتگو مخکیم شوی دا و بیا بچر تکو زما مقصود دا ندے مخیل خبر ابوزو چی کل دولت دا علم خزانہ دا علم آسمانی علم دا وحی علم اللہ دی دو پیغمبرانو لورکا آغا علم پدئی کی سی انقلاب راوست دا آغا علم سب برکات و اثرات سرگن شول دا آغا علم سمرات نمایا شول قرآن وی وقالا دی دوانو پیغمبرانو علم دا دولت دا ترلا سکولو نباد اللہ پدر کی جو ان کے ساری آجیزی اکڑا دوانوی الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عباده المؤمنین یو صفت دا علم دارے چی حق پرس عالم بد توحید چغیوی الحمدللہ الحمدللہ طول صفتنا دا الوحیت طول صفتنا دا کار سازے او دا حاجت روائے او دا خدائے یو اللہ لذی یوازی اللہ لذی الحمدللہ دا اہل علم شعار دے دا اہل علم منشور دے قرآن ذکر کئی شہید اللہ انہو لا الہ الا ہو والملائکۃ وَأُولُو الْعِلْمِ قائما بالقسط دا لا الہ الا اللہ بیان اللہ کی دا لا الہ الا اللہ گواہان ملائک دی اور دا لا الہ الا اللہ گواہان و بیان ان کی اولو العلم دی کم عالم چی توحید نہ بیانی دا اللہ دا یکتائے مسئلہ سرگند نہ بیانی نو دا علم حق ادا نکا دے علم دا دولت قدر کون کے اون گرزیدہ
الله چې علم ورکنو هغه د علم خاوندان د علم د حصول نه بعد د علم قدر کوي او حق ادا کوي او چغي وي الحمدلله. ګوره ټول صفاتونه د حاجت روای، ټول صفاتونه د مشکل کشای، ټول صفاتونه د کار سازه یو الله الذي یوازي الله الذي تنها الله الذي صرف او صرف الله الذي بيد الله نه ګوره د بل چا د پاره د اولوهیت صفت نشي کېدی. الله علام الغیوب بل سوق علام الغیوب نشي کېدلی. الله هر ځای موجود بل سوق هر ځای موجود او حاضر ناظر نشي کېدلی. الله بچي ورکون کې نو بل سوق بچو ورکولو والا نشتا. الله بیڑے پوری باسن کے دے نو بل سوک بیڑے پوری باسلو والا نشتا. اللہ بیمارے خکولو والا دے بل سوک بیمارانو لا شفا ورکولو والا نشتا. اللہ حاجات دا حاجت مندو پورا کولو والا دے. مشکلات مصیبت زدو دا پارا حل کولو والا دے. آغا اللہ برکت چولو والا دے. غائبانا آواز و پکار دا ہر چا پا ہر وقت کی دا ہر زین اوری دلو والا دے. نو بل سوک داسی نشی کی دلی. الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ. داڑم بنے خختا دا بنیاد وا دا علم دا بنیاد اولنے خختا دا اللہ توحید دے. اوس د شرک بوجھے گا ډیران دے د شرک د نجاست او د رشکی ټیر پسر کی او دی وی دا علامہ دے دا علامہ دے. نا سیبا دن لوی جاہل او اجہل بل نشتا. دا سنگا عالم دے چی دا عقیدہ کی شرکیات دی دے مڑو لاغ صفات وی چی کم صفت دا اللہ دے بے اسباب مڑی آوری. عجیبہ جہالت دے بے اسباب مڑی آوری. بھئی مڑی دلتا جواندو باندی منگ جاڑو چی دئی ناوری. ہر وقت زما سینہ خراب ہوئی مرے خراب ہوئی بھئی دا جواندی ناوری. راشے کینے واوی رہے اور ددئی مڑی آوری. قربان بر علم غلام جان. شاہ اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ تقریر لپاسیدہ او چی تقریری شروع کو شرارتی اور تویجی ایک بات کہہ سکتا ہوں. فرمائیے مردے سنتے ہیں کہ نہیں سنتے؟ خطیب اسلام و شاہ اللہ شاہ بخاری فوراً جواب ور کی کیا کوئی کام ہے؟ کیا کوئی کام ہے؟ مڑو سر دی سکار دے ادیری لذیذ سوال جواب دے سقیسہ کہانی ورتا کے سا اخبار ورتا ہو رہے. کیا کوئی کام ہے؟ اغور توی نا حضرت ویسے ایک مسئلہ پوچھنا تھا. شاہ سے ورتوی یہ مسئلہ دیدنی ہے شنیدنی نہیں ہے. مرنا تو سب نے ہے. جا کے پتہ چلے گا کہ مردے سنتے ہیں کہ نہیں سنتے. پدی بحث کی قوم مبتلا کا دی ظالمان اے دا مرگ دا پارا دا تیاری کوششو کئے کہ نورو آوری دل تبم ورشیل تبا آوری دا غربا او کہ نورو نوری دل نو تبم دا غسی پروتی نو دی مسئلہ کی دا قوم صلاحیتونا ولی ضائع کوا. چھوڑ دو ان باتوں کو. یہ مسئلہ دیدنی ہے شنیدنی نہیں ہے. چلاڑی پتہ بدرتا لگی. حالانکہ مسئلہ دا مسئلی پہ حیثیت دلائل پخپل زید. جمہور اہل حق پدی متفق دی چی مڑی ناوری.
لیکن دی مسلې نه اختلاف او جنگ جوړول دا د کم ځای انصاف دی. او زه دینه تپوس کوم زه کدی مړو واورېدل نو څه ملک به شړشم کی دومره به وشي چې د شرک دپاره به لارې کولاو شي. وګوره دی مفتي صاحب وی چې مړي اوري نو ځکه ورته موږ چغې وکړو. مشرک له لارې اواریږي نور خو په دې کې څه نشته. فایده څه ده د دې مسلې؟ خیر څه دی په دې کې چې مړي واوري نو څه خیر دی پکې؟ نبی د عالم د علم حق دا دی، د عالم د علم حق دا دی چې دی به د شرک لارې بندوي، د توحید بیان به ډانګ توکلې کوي، خلکو د عقیدو اصلاح به کوي، خلق د بدو غلطو عقیدو نه به منع کوي او لارې به ورته بندوي. قالا دی دوانو پیغمبرانو د علم خاوندانو چغې کړي الحمدلله الحمدلله ټول صفاتنا د الوهیت یو الله الذي یوازي الله الذي. اوس پدی الحمدلله دلیل سده پدی دعوت توحید استشهاد و حجت و برهان سده الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. دلیل د توحید باری تعالی، دلیل د الله د یووالي دا دی چې موږ له غوړوالی را کړی دی، موږ له فضیلت را کړی دی په ډېرو د بندګانو خپلو مؤمنانو. تمام انسانیت د ټول مخلوق نو اوچت دی. لقد کرمنا بنی آدم لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. ټول جہان، ټول کائنات اور ټول مخلوقات کی انسان اشرف المخلوقات، اعز المخلوقات، اکرم المخلوقات، اجمل المخلوقات، احسن المخلوقات دے. بیا پدی انسانانو کی دو قسم انسانان دی، یو ایماندار دین بل بایمان دین. قرآن وی یرفع اللہ الذین آمنوا منکم، اللہ پا بایمانو ایماندار اوچت کری دی. مخلوقاتو کی انسانان اوچت و انسانانو کی مومنان اوچت. دی ایماندارو مومنانو کی بیا دو قسم دی، یو عالمان دینو بل آمیان دینو. قرآن وی والذین اوتوا العلم درجات، اللہ پا ایمان والو کی د علم خاوندان پر ډیرو درجو چت کړي دی. نو الحمدللہ الذی فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. اللہ پا ایماندارو کی، اللہ پا مومنانو کی، اللہ پا کرا سوچا قیدہ لرنکو کی منگلا پا علم غوروالے را کڑے دے. منگلے دولت و خزانہ در طولو دولتنو خزانو نوچت را کڑے دا. منگلے منصب و عہدہ د ټولو منصبونو عہدونا غورا را کړی دا. آغا منصب د علم دے، آغا منصب و دولت دا اللہ د معرفت دے. الحمدللہ الذی فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث
سلیمان داوودا میراث کی واغست سلیمان علیہ السلام خپل بابا داود علیہ السلام لرا د داود علیہ السلام وراثت سلیمان علیہ السلام تپاتشا اور د داود علیہ السلام وارث سلیمان علیہ السلام گرزید زکه چې د انبیاء وراثت روپے پیسې نه نحنو معاشر الانبیاء لم يورثوا درهما ولا دینارا انما ورثوا العلم انبیاء کرامو میراث روپے پیسې نه درهمونه دینارونه نه وراثت د انبیاء کرامو علم وی علم د وحی معرفت د الله او معرفت بامر الله دا وراثت ده وورث سلیمان داوودا وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير سلیمان علیہ السلام وارث جانشین حقدار لائق و فائق قابل وارث چغی وی خلق لا اللہ طرف تا دعوت ورکی اللہ طرف ترا بلنا کی گرے زما علم زما پویا زما موجیزی زما منصب زما درجہ زما شان زما عزت گرے عطائی دے ذاتی ندے علمنا منطق الطیری اللہ کریم مالا علم د مارغانو د بولے را کڑے دے مارغان چی خبری کئی نزپی اللہ پویا کڑے ما علمنا منطق الطیری وَأُوتِينَا مِن كُلِّ شَيْءٍ منگلا ہر سراکڑے شوی دی ہر سراکڑے شوی دی علماء تفسیر وئی گنی خبری دی دلتا زما تفسیر مقصود نہ دے ضرورست خپل مطلب لرازم خو یو عجیبہ خبر دا اوتینا من کل شیئن ہر سخونو تخت بلقیسو سلطنت بلقیسو ہر شیخونو اوتینا من کل شیئن خدا استغنا دا عالم دا پا دولت دا علم چی د سر سم نینو دے بوئی چی ار سراسر لیسا مننا من لم یتغنا بالقرآن حدیث کے را دی ازما وفادار کارا سوچا امتی ندے چی پا قرآن مستغنی نش اللہ ورلہ دا قرآن علم ورکڑے دا دین پویا ورکڑے دا او دے خلقو تا محتاج کی طول عمر د دخله د سوال د پار آواز ہے طول زندگی د داسی تیری نبی عالم خو د خلق و مخ کی د بادشاہانو په حیثیت بگرزی بادشاہان سدی قسم دے د دنیا ټولی چوکے او هدیو ای سملے بددی کرسین قربان کم دا منصب دا درجہ دا چوکے دا عہدہ دا دنیا بادشاہتو نہ دیتا نہ رسی شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ لچا پیغام چاسو خو سلطان سنجر پیغام راولی اید اللہ ولی راش زمان محلتا لوی عہدہ بدر کم دیر مراعات بدر کم پیرا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ورطا عجیبہ خبر اوکڑا خطی ورطا ورکا چی ویلوستو جواب زرد خط پشاولی کوئی چون چتر سنجری رخ بختم سیاہ باد گردر دلم رود ہیوس ملک نیم روز من ملک نی آنگاہ کی یافتم من ملک نیم شب من ملک نیم روز بیک جونمی خرم دیر عجیبہ خبر ہے توے چی عبدالقادر راشا
عہدہ بدرکم منصب بدرکم وزارت بدرکم منسٹری بدرکم سنیٹری بدرکم چون چتر سنجری رخ بختم سیاہ باد زما دا زړه دی ستا د دی چتر پشانتی تکتور شي گر درد دلم رود حوث ملک نیمروز کچری زما پزړه کی ستا د دی نیمروز د سلطنت خیال امرازی نو الله دی زما زړه تکتور کی دا ټول نیمروز او د دې سلطنت او حکومت را کې قسم دې که زما څه خواهش وي او څه تمنا او آرزو مې وي څه خیال مې په زړه کې د دې بادشاہ ناراضي ولی آنگاہ کی آفتم من ملک نیم شب من ملک نیم روز بیک جو نمی خرم ما چې د نیمې شپې د بادشاہ خوان لیدلې دی مالا د نیم روز د بادشاہ اغستل په یو دانا د اوربشي هم جایز ندی انیم شپه تک تورت یارا اور زخپل اللہ تا پا تنہائی کی اتریگم آغا سلطنت و حکومت و بادشاہی ماتا ملاو دا زد دی تمام نیمروز بادشاہی دور بشی پیو دانا بموانلم ہاں جی علماء کرام لکی د صحابہ کرامو نبات دیر عجیبہ خلافت د بنو امیہ پا خلفاؤ کی د عمر ابن عبدالعزیز عمر ثانی عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی یو رزکور تر آگے اعلان دا اختر شوه دے کوروالا ورتوی چی دا دی بچو دا پارا شاہزادگانو دا پارا دا اختر جامی نشتا بادشاہ بچی تا خو شاہزادہ ہوئی کر بیا عمر ابن عبدالعزیز دی شاہزادگانو دا اختر جامی نشتا عمر وی چی ستن خواو پیسی ویا خو خرچه شوی دی کم زین رو کور والا ورتوی چې دا بسکیږي سار پدی عیدگاہ کی دا ټول خلق په پنو پاکو خکلو جامو کې راځي اور دا امیر المومنین زامن به دغه سی زړی رستی جامې اچي دا بسکیږي عمرم پریشان کې ناست دا اولاد غم ډیر لوی غم ځان د چا پروا نه خو بچو او دا اولاد دیر فکر او واقعی دا بسکیگی دا اختر رز دا نو زنانا پواشوان ورتوی خفکیگا ما تلال شا وزیر مال تو ہوا ہے چی در آروانی میاشتی تنخارا لا ایڈوانس کی راکا نو دا میاش با من گزارا کو پس طریقہ با خرشہ پورا کو خودی ما شمان لجامی با اوگرندو وابو ویاو دا خبر خو سیدہ چی راگے ورطیوی در آروانی میاش تنخارا لمخ کی راکولش وی جی جناب در بیکم لیکن مال لیکلی راکا چی راروان میاش بتجون دے دا خود مسلمانانو امانت دے بیت المال نا بزتن خواہ مخ کی درکم خدا را تو ہے چرا روان میاش بتا جوان دے نو بس در بکم او کتا وفات شو نو زبا سکو عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ راغے کورتا بی بی تیوی نشم آغستے تنخواہ ما تصبت لگی چی سباب از جوان دیم کم مڑ بے سار دا اختر رز دا و دا ټول خلق پا عیدگاہ کی راغلی دی اور عمر ابن عبدالعزیز سر ملاقات کی بادشاہ دے امیر المومنین دے پدی کی پا قطار کی زامنم ولار دی او زامنم رامخی تشول اے پیون جامی زڑی جامی خلق گوری چی دا بادشاہ وقت اولاد دا سی اختر مناول
نو چرال البابا سره د اختر مبارکی کی چې ملاو شول نو بابا ځان ترا نږدې کړ. عمر ابن عبدالعزیز ورته وی بچو نن خو به زمانه ډیر ګیله من دي، نن خو به ډیر خفه چې زمنګ بابا منګ له جامع قدرې نشي اغستی. ستاسو حق دی، ستاسو حق دی. خبه خفه او ګیله من به یار زامنم ساجیبه زامن دي چې د عمر په کور کې لوی شوي څنګه زامن به ورته بابا نن زمن سر د فخر نه ډیر اوچت دی، نن من ډیر خوشاله یو چې زمن بابا من له جامع نه دی اغستی، لیکن فخر پدې دی چې زمن بابا خیانت نه دی کړی، خیانت نه دی کړی. دا زمنګ عزت دی. دنیا به یادی چې عمر ابن عبدالعزیز داسې حکمرانو چې خائن نو، بچول جامع نشوی اغستی نو نشوی اغستی په زړو جامو کې با اختر تیرېدو، خو خائن نو. داسې حکومت داسې حاکمان چې کله وفات کېدو چا ورته په زنقدن کې وی بادشاہ صاحب د اولاد میراث نشتا، خلق چې مړ شي وراثت تقسیمیږي، ستا میراث نشتا، بچو له بس ورکو. ورته وی زما بچی زمانه رستو د الله تابعداري، نو الله به د هر چا نه خساتی، میراث تباجتمن نشي. او کدا الله نافرمانی زد الله باغیانو لسپر خودل نغوا، میراث تاجت نشتا. ډیر عجیبا فضلنا علی کثیر من عباده المؤمنین، دا فضیلتو دا غوروالو. قال یا ایها الناس وی او خلقو سلیمان علیہ السلام خلق مخاطب کړل ورته وی علمنا منطق الطیر، منگلا خودنا شویدا د مارغانو د بولے، مارغان چی سوی زکا بابا داود علیہ السلام با زبور لستانو مارغان با تی چاپی رشولا، اور دی مارغانو دا اللہ کتاب دیر پر شوق و ذوق باوری دا نو منگ بم ناستو مارغانم چاپی ردی. اغا مارغانو سرا طیورو سرا زمنگ مانوستیارا غلیوا اللہ معجزتن منگلا د کتاب پا نسبت یو بل د خبرو د پوی طاقت راکا دا کتاب پا نسبت. کتاب دا اللہ زبور مارغانو بماورید منگ بم آورید نو علمنا منطق الطیری، مارغان زمنگ پا خبرو پوی دلو منگ اللہ دا مارغانو پا خبرو باندی پوی اکڑو. وَأُوتِينَا مِن كُلِّ شَيْءٍ، اور ہر شیر آکڑے شوے دے سکمے نشتا، بس ہر سڈیر تیر دی الحمدللہ. منگ اچھا تا محتاج نیو دا ہر چا دا مختار مخی تا محتاج یو، دا اللہ مخی تا محتاج. اوتینا من کل شیئن، حدیث کے رادی من ہداہ اللہ للاسلام وعلمہ القرآن ثم شق الفاقت كتب اللہ الفقر بین عینیہ الى یوم یلقاہ. چالچ اللہ دے اسلام توفیق ورکڑی، دا قرآن علم ورکڑی، او بیا ہم دے دا فقر او دا فاقی شکایت کئی سنشتا او سنشتا سنشتا او سنشتا، دا چگی ہوئی کر. اللہ کریم دی دعانو سترگو پمنس کی مانا پدی تندی با تر قیامتا مخلوق دا محتاجی او فقر و فاقبولی کی. دے بطول عمر محتاج وی، دے بطول عمر داسی سوال کون کے وی، دد طول زندگی پا فقر الالخلق کی بتیری گی، فقر الاللہ بدتن ملاوی گی. اوتینا من کل شیئن، بس یہ قرآن ملاوشو نو ہر سا ملاوشول.
او زما رونو طالبانو او زما د پارا قدرمندو علماء کرامو چری د قرآن پلاس د خلق مخ کی محتاجیونه کئ ہمیشہ خالق تزان محتاج ساتے اور آغا خالق مسبب الاسباب دے بس د غیبو د خزانون بد ہر چان خرزق تاسو لدر کئی اوتینا من کل شیئن ہر یو شیر آکڑے شوے دے ان هذا لہو الفضل المبین وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. سلیمان علیہ السلام تلخ کر را جمع شو انسانان پیریان و مارغان صف پا صف تابداران فهم يوزعون حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. د میگو پکان د تیرے دل یوی میگے پا کی تقریر کڑے دے اور قرآن کی تحریر شوے دے دسی تقریرو چی قرآن کی تحریر شوے. قالت نملتن آئندہ جمعہ ہوگا انشاءاللہ. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک.